மச்சான், ப்ளீஸ் தீபா கபர் பாந்தி பவர் மல்லரா மோட மாமி கிரனா ஜாயில லிவர கடி உபயோ நம்ம மோட வட்ட நஸம ஸ்வியா நா الله برا ناسته اغا انصاف کولو والا ده اغا د زړونو نه خبر ده اغا د هر څه نه خبر ده کنه الا مټو تو غلیشا مړی خبر نه پويږي مړی ستاور اندار ستا په کردار خو تومت نه لګي او تم د دې سره لک په نرمه خبري کوا خبر خوې چې زړی کمزورې ده دوم ستا ډاډ ګیر نه چنند ده دا حال دی مړه دا خما د مونیا سخرګنې ده پر کباب جوړ کړیو او دې په ناصر بیگم باندې ټولو خوړل مړی نو که د مونیا سخرګنې ته کباب میلاو نشي نو کم قیامت پر راشي د سلویختو ورځو نه دلته پرته ده ډیلیوری ذمېداري هم زمونږه او د ساتلو ذمهواري هم زمونږه ډېر رالو کنه ما مور ته دې برندو کړو کنه نو سترګې به دې وباسم پورې مېږې ته ووایه واما چېرته دغتې الله دې وکړي چې ته مړه شې الله دې وکړي چې ته مړه شې ته مړه شې الله دې وکړي دغلال براغلی دغل بچیا نیا بیبی نیا گانی دن وسو سر سمر مینا کوی چ پینشن او پاکٹ منی میلاویگی تول ہر سپن وسو شیندی او یو تاسو ہے بیبی او مات چوگری بلڈ پریشر دی ہائشی رخش د دی زنا سما مود مخ خراب وا آ واو دوم 3 در تو لگم سم چک بوا چئی بیا بستا سم زڑا کئی چ تاسو ما عامر خان پشان دی ہیوی بائک الوزوی ہاں عامر خان پہ ہیوی بائک باندھے ڈیر وڑو کے معشوم خکاری ہیوی بائک دا مندری ہیرو نہ دے اللہ توبہ توبہ سما توبہ تنن سبا معشومان تے شیطان مریدان یئی ٹول معشومان معشومان خود تیر وختونو دا خیستہ مخون والا دا مین دو خبرو کے ہاں کول والا نیا ما تا خکاری چی تاسو ڈاریک بڑی پیدا شوی یئی دا ہر ستا تا مور ازدہ کئی کنا نا نا آغا خورا تا سبل سا خبری کئی آغا خبری زد تاسو تا نشم کولے که آغا خبری ما تاسو تا وکڑے نو پا تاسو با ہارٹ اٹیک راشی خبری ای آغا خو ما تا دا خبرم کئی چی راس خطر اور خپل خاون مجبور کڑیو پا خود کچائی کولو بکواس بن کا اما غزیری لانداز دیستا دا ناصر پشان خودی دا پار موری تا تا زہر انر دکا پروپگنڈا مکا وا زخ دا مدون استا سورتی سپیری اورم خود وڑو پا مغزو کے دے خبرو اثر پاتی شی دری دیگی زوریگی زربا دی فرقان مرزا ستا ماسٹر سیم براغلی آو دیری سوی سوزی دلی خبری میں اکڑی کا نا زکا خوچ شوی دا ازغی پشان او خبردار کبیا دیوال سرا جخ کا نا زما خبر دی واوری دی وی انیسا زما دا پا وڑا لور رک میا نو پما ارمان چی اغاز مائیں گور وے نو زب دا ڈپریشن نہ جوڑا نہ وے دا بیماری ستا دلاسا شوی دا ماتا ستا دلاسا انگین دی ڈپریشن ور کئی کنا خواخیانو تا خوچ دے دا خواخیان دی ملاو بخی انگین دی دا خودکشی پا بام راولی پری دی دو ظلما دا خودکشی کولو کوشش کریو ستا دلاسا تریغا کامیاب شوی وی تو خپل په پلاننگ کې موري واخه کینګور تا خپل لور اوای نو الا خو به انګور عزت کوي کنا رکی گدل دنا ما تنه دې پکار ستا عزت مزت وای انیسا ارمان تو زما انګور جوړ شوی وینو نن بزو پدې تخ باندې راڼی پشان ناستوي سما پخپو بای زور کولے اخپی چاپی دا پارا دا سلور پینزا سو انزا کے غستے شتا ستا دا خاون دیر خپ انشن دے رازا چیزو اللہ توبہ دا
ناز دا انداز دا جادو او دا وگمی طول یو شی نوستا مست دا زوانی پی خیستا شی آو الا مستقیم رور السلام علیکم مستقیم رور وعلیکم السلام وعلیکم السلام مستقیم دا سلام دا جواب ورکولو دا طریقہ نامناسبه او غیر اخلاقی دا تا دا سی اویل وعلیکم السلام وعلیکم السلام پا منز کی دی اڈو وقفہ ورنکڑا که ته دوه ځله د وعلیکم السلام په مرز اخته یې نو دوه څلور سیکنډه پکې سا اخله کنه بخنه آپا آپا زه ورځم کوچ به مې نه ملاوېږي که نه ښه دا ستاسو ټیفن مالې راکوئ دا تا کوچ کې ځای کنه تاسو درېږي ځورېږي زړه بدېږي خوږېږي درېږي اپا سے دو خزے پکلار نن سبا پا موٹر سائیکل کے ناستے شی خپل ځان ته دی پام دے مستقیم د نیم نه زیات زی خو په موټر سائیکل باندې ترا گیر کی او فلک ناظم سره کمنه ده زه بس په ویل باندې کینما خیر ستا په خوانه عادت ته چې چرته خزو ګوري هلته د ځانه خدایي خدمتگار جوړ کی نن خو شرافتم د ارهرو دالو نه خوړو ډسبین کې واچول اپا کې نه لک پکلار مستقیما چې اول زکینم پکلار کینم چې درته وای مستقیم زکیناستم بیا به موټر سایکل سٹارټ کی جی جی اپا کیناسته او خانه مستقیما کیناستما ها اجازه به ولاړې د کوچ پتما داتا کوچ خورا دین په یو غنټه کې بالا مورے پٹکم پٹکم سر مورے مورے خواگے بخر ما او زما زړګیا یو ګنټه ته ایثار شه نه نه مولا او لا کوج به خلما منی یو زوخ پاتې دی کچه دی چې پوښی در به کم نه او لاګه چې کله داته ومت نه راکې چې کله نه داته ومت نه راکې داسي مکوا کورندار دل ترالا کنه نو بیا بل لیکچر راکې ستا په تربیت باندې نه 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 مګا به نه نه مګا ما ته اوس پکار دے شرط پکار دے شرط پکار دے شرط پکار دے اوس پکار دے اوس پکار دے کوما در کوما صابر داسی مکوا ټول کور برا ټول شتی زیتا میا را کنه ګورا کچه دے ګورا ګورا صابر زما بچی بهخي عمر دی مې ګل زما خورما مې پېګل مې ګل خورا مې پېګل کنه هټه کې بده سبم نه دته مې قسم مې دی وی اوخره ټوله زردا نه به مې سب بس مورې ټم خورا ټم خورا السلام علیکم السلام علیکم مورے مورے سا خبر ادا مورے پریشان ہے صرف پریشان زٹیرا پریشان ایم سرمی غواڑی دار ہر دال کے تمنگا کانو دارو آچم او اخرم مرشم خیر د د خزې د لاس پخلی کې د منګکانو د دارو اچولو عاجت نه پیخیږي چې سړی نوړی پورته کې نو په ځای مړ شي ما چرې په ژوند کې دومره بېخونده خوراک نه دی کړی اوس داسې خبرې هم کوې آپا خپخلې هم کوي کله کله الله زمام واورئ زه ډېره پریشانه یم آپا مور واقعي ډېره پریشانه ښکاري مور کله پریشانه نه وي
او بیا ډیپریشن خو هم دریم نمبر دی کنه. چې ډیپریشن په دې درجه وي نو د داسې ډیپریشن د لاسه انسان خپل مرګ ته تیار شي. هیر شو درنه د شاکر کاکا ښځه هم د دې درجې ډیپریشن کې راګیره وه. منګکانو دارو یې وخوړه. ختم. پرېږدی اپا، چې کله ما ناصر له طلاق دړکه ورکړه نو هغې هم دومره لوی بوتل څکلی و د منګکانو د دارو. څه شوي وو؟ هېڅ نه، دوه غټې غټې باقۍ وکړې، د هغې نه پس دوه تلیس پیرکۍ واچولې د اوبو سره. دا ډیپریشن په انسانانو اثر کوي، په ځناورو نه. نن زما زړه ډېره عجیبه غونډه کې دی. څوک ما په سنګل وهي او دا ما ته وایي چې د بلۍ نه ټوپ کا. ما خو به ټوپ کړی و، خو د بلۍ نه لاندې وږې والا لالا ریړۍ لګولې ولاړ دی. که ما ټوپ کړی نو خلکو به عجیبه عجیبه خبرې کولې چې ما د چا پسې ځان مړ کو. مورې، په دې عمر کې ځان وژل په شمېره کې نه راځي. اورې مستقیم د دې د زهرو ډکې خبرې؟ که د دې په وس وي که نه، نو د مړي په ګاډي کې ما واچوي او خلکو ته به وایي چې خپل مړی خق کوي او دا بوډۍ ملته خخه کوي. د مور سوچ په کم کم ځای کې پرواز کوي. شاباس کوي پرواز آپا، د دوایانو اثر دی. اے بے غیرته، پتا به وي د دوایانو اثر. ډېره مرسته کوي خپل د ښځې، هغه په پټه ګوري کمره کې، ګوري چې بوډۍ مړه شوې ده او که نه. دا کور خو به د چا په نوم نه کوم. او وای الله، زما څوک ناوري، زما هیڅوک هم ناوري. اے الله، سلیم الله سونا تادی او کپتلو. سلیم الله څوک آپا؟ زمونږ پلار یادی دا جی. هغه مور پریشانه کېږی ما، حوصله وساته. صحیح خوی آپا، څومره مینه کوو زه آپا ستاسو سره، تاسو داسې خبرې مه کوئ. څوک نه کوي ما سره مینه، رکېږه مخ ته پناه کا، چې تر غاړه کېږي سا مې ډوبېږي بېغیرته غونډه کې. او هوا او د رڼا د دواړو لارې بندي کې. څومره سمارټ وو د واده نه مخکې دی. اوس هغې پیړۍ دیم د ځان سره په رنګ کې رنګ کړو. د شپې په دوې بجې را پاسي، بلایي او پراټه خوري، چینی پې د پاسه، دواړه خاوند او ښځه. د پراټو نه مې را یاد شو چې پراټې خو به ستاسو پلار پخولې. های د ممپلو چټنی، دم کړې کیما، او بیا به د پراټې نوڼۍ جوړوله زما په خوله کې اچوله. نو ښا، دا خدمت ګزاري چې دا جینه په میراث کې میلاو شوې. د مخ د ډېر مورا نوکه ګوه راسخه، زه خبره یم ته دننه دننه ما نه کرکه کوې. موري، چې فلحال ما سره خوله ګډه نه کې. یو خو هسې هم د دې ښار ټول خلک د جاهل سوچ مالکان دي. ټوله ورځ د جاهلانو بکواس اورېدو نه پس ستاسو پیغور نه شم اورېدی. مستقیم، خپلې ښځې ته ووایا چې یو سټرونګ کپ چای تیاری کړي او زما کمرې لې راوړي. جی اپا. اوف الله، ما سره څوک مینه نه کوي، څوک مینه نه کوي زما سره. قلاره قلاره، ته خبرې کنه چې ناصر زین څومره سپک دی. تاسو به مینه مینه هسې کوئ، هغه به خدای خبر چې څه ګڼي. یریږه ته خپل د ښځې نه بېغیرته. څه بېغیرته؟ بېغیرته دي لګولې مورې تا، لګې چې تا د مستقیم په ځای بېغیرته نوم کېښودو زما. ای بېغیرته مه وایه کنه. ښه ده جی. موری، ستاس پیټ خو ډېر زیات دی. یوه ګل ګپه ختمېږي نه چې بله راوالې. حیرمم چې ستا او زما د مینې مې پیسې دي او تا اویا فیصد سپیډ کې تیز آئے. فرقان ما تا ته ویلي زما په خوراک سکاک باندې نظر مه ساته، او اسې هم ستا ترور او نیا خو ما ته غټه غټه مدام پیغورونه را کوي. اوس چې زه څه هم خورم که نه، زما ازمیږي نه. دا چې بدن ښکاري که نه تا ته، دا پوډي چې زما ښکاري که نه، دا پړسوب دی پړسوب. چې کومه ورځ دا کم شو پړسوب، نو زه خو به بیخي د پنځوسو کیلو شم. ډېر اعلی، نورې وخوره ګول ګپې او جوړه شه ګول ګپا. ډېر په انګار ناستې کاري مور او خور به درته ډېر عزت درکړي، ځکه خو ټوله غصه دې په ما وځي که نه. ښه ده، بکواس بند که، چای جوړ که، په سر مې درد دی. زه چې نشم جوړولی، د چولی لمبی چې دي هغې د لاسه زما په پوره باډي کې کنه دانې را وځي. الرژي شي ماتا. ډاکټر اویس راته ویلي چې ستا سکن ډېر حساس دی. سرمن دی نازکه ده بس. مورې، اوس دا لګې خو ماته پرېږده، ټولې خو تا وخوړې. ناسو، چای جوړ کا کنه؟ ستا د سر قسم جوړ کړې به مې وې، خو د چولې لمبه زغملی نشم کنه.
بیبی بیبی ته جوړه کړه خپل ترور د پاره چې یره دا چې زه خو نشم جوړولې زما ټیسټ دی سبا کالج کې د سوشل آی جی خدا خبر اورا هغه خدا یو کار کوم چې بزو جوړ کم خو تبا یا پاله اوسه واګه تبا چې ما جوړ کړی دا او دا ټیک تا دا صحیح دا الله سمره دا پانه یریږي دا الله نم یریږي دومره راکمالا بس کزا مور لا دیور کلاړشه نظم از ویم نه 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 وګورا دا د منیا خواخی ده کنه د دې عزت کول پکار دی شابه بخنه ته وغاړه شابه شمازویا تورې ابای ساری یاره دلی وده های های دالا کومه بلا ده یو وختو چې دې الګ کور نه به په سسترګو کینه ولا او دا نن سبا وخت دې الګ کور نه یری ما ته پی خې کې دلتا الله ترورې زما زوی د کم خپل خود کې دی خو روحاني علاج روان دی ګورې با لګ ورځو کې به زیر را باندې وشي هاي هاي خبر نه يم خورې چې کله به دم درود نه دی حقيقي په دې کور کې څوک د مونږ او دس با بند نخکاری زکه خو منیرا ما خام وخت کې تر راشد اسلم سندرې ولګي او اوري په اوچت اواز کې مورې دا خو هیڅ خبر نه ده راشد اسلم نه آدم اسلم او ته ټنګ ټکور خبرې خو ډېرې خوښې دي څوک به تهته وایي چې کاکې او لیوانې دی های های زما خو د مازدیګر موز قضا شو جی زه به جانې ماز درته واچوم مالا تا سره خبره کولو ناصری بس اپا زرو که زخو بلا دا ټول کور را ټولو ما آو پا کار کولو خو دی زیتا را ورسی دی وخه دی انبار کرده پا خپل ځان باندی اپا زیاد پرسنل که دل زما خوخ نین دا پرسنل بچه دو دری تکی دی دا انگریزی سیز دا کرو پاگی باندی شوند وحی زما درور جون دی تبا کرو او زمونگا هم الا ما دا سی دا چا جون تبا کرو جون چی دی تا تبا کرو دا آغا شریف سری چا چی دا واده سو میشتو پس دا برا بلی نیتو پوالو خودکشی اکڑا دری دیگی مڑی آغا خو زینی مری سڑی و مور پشانتی دا ڈیپریشن غوٹی پی رات لی پاگا ما خو ورس رہا سی دا معمول بیس مباحثه کولا زخو تینوم خبر چی زانا با ویختو و باسی او دا بلی نبا توب کی که ارسا دا ستا خواند خودکشی ستا دا لاسا کری دا خاچی مرشو نو بیا مرشو پتا کی ولی وکیل استغاثه توپونه وهی پنړی کې لکاو کروڑاو نارینو د لاسه خزې ځان وجدي ک یو موټی نارینو د خزو د لاسه ځان وجلو نو کم تندر را پړې وته او خبره واورا ناصری بیبی دا د هر هرو دال په خول پریګ دا د ټولو په مزغو کې به ګیس ډکشي په خپل بم اوچوي یو ورځ توبه چې یو ورځ دیم د سړی توپ خوراک را کړی وي یو د پخلی ذمېداری در باندې وا اغه ته هم شا کړه تا پخلی سے پخپل کوما خالدہ تش پکی سمسائی گرزئی ما غسپیری خالدہ بد تویلی کنا خزا بس بس زدا جاہلانو سر خلنا گڈو خپل خو جاہل ای نو ی خپل اولاد دی هم د زان پشان جاہل جوړ کړو بیخی د لور دی دوم رجب او گدشوا ما جال د چ خپل اند دی ترور ته سلام وکي یو رز ما ور سر ملنډ او کړه سلام علیکم نو ای جواب را کړو وعلیکم السلام ظاہر د وعلیکم سلام بوی کنا نمسته خو نشی ویلی کنا او هغه ستازوی هغه خو د هغې نه هم دوه لس مخکې دی چې د سکوټر نه غورځېدلی یم زه په کړکۍ کې ولاړ داړې چنګول خندلې هېڅ سړیتوب پکې نشته ځنګلي ځناور دی بیخي ستا اولاد څوک پات غورځېدلې دومره کومیډي طریقې سره موږ له خندا راځي اوس چې تا مالا هغه د چای کپ را کړو داسې ښکارېدو لکه چې د کاکروجو یخنی دی جوړه کړې ده مالا زر زلا می در تویلی دی اولو بوکی دولا چه خود کوا داغی نا پس پیوا چوا نو زائی کبا راشی دو بوک چه خون بلری شی خو نا یو کب چه پا خوال ندر زی تالا زیر در کم درلا ستارور جوڑ کرده تا دا پارا چه ما نا در دیگی زوریگی زربا دی خوگیگی
آی های څومره کمزور زوی شوی دی زما نجم خو د خیر اسد لس پونډو پیدا شوی و او هغه مور مې وچکله زما د دوی میرزی تصویر خولیو که نه نو خلکو وی د دو نیم کالو ماشوم دی منیرا تا به توجه نه ورکړي په خوراک سکاک کې نه نه مورې ما ډېر احتیاط کړی و او هغه هغه شی نه مې خوړلی و چې فایده مند وي وای خورې ماشوم دې ښه به شي د وړو څه وي کله نري شي او کله غټ شي خو یو خبره وګوره ماشاءالله تیز څومره دی هغه خو راته ښکاري سامان کې دما هغه ولي ورزو به نه هغه په اصل کې فاروق د واده لپاره بره کمره او ماشوم جوړوم که نه د مزدورانو به تلل راتل لګېدلي وي ته بلته کې خاورو کې ماشوم سره څنګه اوسېږي وای نجم بچیا دنیا نیکوم څه ارمانونه دي د خپل لمسي دپاره د منیرا څه دي موږ خپلې جینۍ له دا ټریننګ ورکړی دی چې خاوند سره په هر حال کې مرسته کې منیرا ستا به کس پیک کوم زه هغه په اصل کې فاروق اکرب او شاید زما په کمره کې اوسېږي که نه نو دا جزه به کوم ځای کې اوده کېږي نو د خواښې کمره کې به اوده شي های های زما خو د لاهور نه خور را روانه ده او ورسره یې مشره لور هم را روانه ده سبا بله ورځ کې به راشي او ریحانه تا به خپل په تیر شوي وخت کې چېرته ډېر ښه کار کړی وي ځکه خو د لور ته ډېره ښه سخرګنۍ میلاو شوې ده او رښتیا زما د کشره خور د لور سخرګنۍ دوه کالې اوشینګور نه پرېږدي د پلار کره اجه ته د کور په کارونو کې اخته کړې ده او ستا لور خو د خیره سره په کال کې شپږ میاشتې تا سره اوسېږي السلام علیکم وعلیکم السلام ورندارې بریانی مې دم کړه عذر دم تیاره ده کورمه مې غورې کې اچولې ده روټۍ تیاره کړم آو ولګوه دې کې د تپوس څه خبره ده بس ټیک شوه ګړۍ پکوتو پنځه منټه پس تاسو روټۍ ته راشئ ښه تا به خپل لور لکه نه دې خپلې درونه ټریننګ ورکړی و نو کېدی شول زور پہ کہ کماتے اخپا په خدای مې د قسمې پخپې زور کوم مورې زور پې وکړه او دا ستا د یتیمخانې په شان د ساړیانې دې اغوستې دي زه به ګلورینې ساړیانې راوړم تاله الله بکواس مه کوه د ښځې سمسی ما ته څه نور وي او د ښځې مخې له چې ورشي خپل بیان بدل کړي دروغجن مکاره مورې څومره په خپو کې خو یې ساتمه نور څه وکړم د هغې سره بیا سوچ کوم چې هغه خو هم د چا لور ده که نه وی لږ خو د ده د زړه فریاد باورې داسې ښکاري چې د ده ښځه د ده خواښې نه د پخپله را وړې ده ستاسو دې ډېر مبارک شي زوی دې اوس په کور کې اخلی پخلیم کوي ما ورته وویل چې ښځې ته دې ووایا چې یو کپ چای جوړه کړي هغې ته د ویلو عجت یې ونه ګڼو هغې میخې کټ ماتو او ده پخپله چای جوړه کړه د هغې په لاس کې ورکړه شاباشي شاباش ښه نوم به روښانه کړي خپل د پلار نیکو بے غیرت غونډه کی آغا خد خاون کی انڈرسٹینڈنگ سبت خبر خو نه ده کنه مورې بیا هغه خوم د مسوم را کارونه کی کنه زموږ د خاندان په تاریخ کې داسې زن مریدی کتو کې نه دراغلی غرکشا لوکشا مرشا ته داسې اولاد نه خو خو چې زشنده وي اولاد شته کنه زکه قدر نشته الا کسلای کولاد وینو قدر بوي کنه او زما قدر چا سره دی زما خو قدر نه زیات د پنځو روپو قدر دی څوک دی په دې دنیا کې زما یوازې یما هیڅوک هم نشته اوس که څه ویم نو بیا به راته بې غیرته وایي نو غلی اوسه که نه هسې هم د مور په شانې انپړه ښځو کې ډپریشن نور هم زیات خطرناکه شي په اصل کې د جهالت جراثیم دا نور ډونګي کی مورې تا ته ما ویلي دي په شاتو کې سلور کترې روغنې باس واچوه او د پیو سره اوس کا باس یاره بس پرېږده اپا ستا نسخه ولیدله ما په ناسره مې ازمویلې وه که نه
چې کله هغه د مور د مرګ نه پس په ډیپریشن کې تللی وه واخلې نسخه یې خوړه او د شوه چې پاسېده نو راته یې ووي رور جان السلام علیکم د دې حالات ګورې دا خو وایا بے غیرته وایا ستا ښځه زما په حکله زما د ټوټکو په حکله غلطې خبرې کوي چې دی یو زمانه د هغه نه فیض اوچتی ستا په لمسه ټوپونه وایي او ته غلې ناست اورې هغه چې څه دې لیدلی دي هغه ګوندلی میخه کې وباسه هغه سمدستی وباسه هغه د ګوندلو میخه طلاق ورکا تا د پاره څه د جنکو کمې دی درې دیږي زوري هغه زما د بچو مور ده مورې او نو ما کله ویلي چې هغه ستا د بچو پلار دی زما خو چې یو ته داسې زړه شوی دی مورې دنه چې مور او خور خو زما مازغو وخوړل وای توبه ستا د خوښې آواز خو داسې لکه د غشي لګي په مازغو باندې او د پاسه نه هغه ستا خاون یو نمبر چمچه دی د خپلې مور زما د خوښې په شان چالاکې ښځې خو وي چې د ښځو حقوق په خپل نوم ټرانسفر کړي په مور او زوی کې دومره مینه ده او زه خو چې لکه پردی ښځه یم اله نجم خو د ماشوم په اقله یو پیسه هم رانه کړه دا وګوره دېرش څلوېښت زره په ډلیوري کې ولګې دي په نورو سیزونو بیالې منیا خپلې خواښې ته ووایا چې د هره ورځ د ناشتې او د خوراکي ټیکه موږ نه ده اغستې الله زما خور خو وینځه جوړه شوې ده ټوله ورځ په باورچی خانه کې وي یقین وکئ زما خو په سم زړه خوږېږي دا ته چې خپله خور مسکینو عجزه ثابتول غواړې که نه زما د دې نه سخته کرکه ده وای ما کم داسې ورته نیولې ده چې څه موږ خورو هغه موږ دېلم ورکو ورکه کلې کو زما د غاړې پسې ظلم او زیاتې شي نو زما په زړه کې به غل وې ام دې خبرې اورېدو دپاره زه دلته غلې ناست وم شکر دې د الله زما زړه ښه دمه دې بیخي صفا دی ما د خپلې فایدې دپاره د چام ناروا استعمال نه دی کړی د خدای دپاره مورې غلې شه اصف زما خواښې په خبرو باندې زما مازغه خراب کړي دي خیال دې ورته ونه کوو څومره سپکې خبرې کولې ته خو ممل ته ناسته وې وایي د هغې څه وې ما نه خویر شو همدا چې ماشوم له مبارکې چا پیسې ورکړي دي اصولن هغه د پلار جوړېږي لوري په هر انګل رانه پیسې وایي ما تو خمه نه کړې وې چې په هغه چمکې زما یو ملګری اوسېږي راته وې چې ډېر جګړمار او لاندې خلک دي مړه ته خو پرېږده د ملګرو مشورې دي یاد دې نه شي هغه عزیز بټي پارک والا ځمکه د خاورو په بیه خرڅه کړې وه ستا هغې ملګري د سیل مینه ټول ناکاره ناراسته ذلیله خلک ناکامه د خدای دپاره مورې غلې شه زما د مازغو رګونه وشلېږي هسې م خپله خواښې نشم زغملې دلته ته شور وشوي اله جینۍ په تاسو وشو زه خو ویمه لوریان او ډودول نی په کار او چې واده شي نو په لاس ته راځي یو کږه وږه سخرګنې یو بې ډوله سړی چې خاوند دی وګړم وخت ورسره تېروه بس اوس مې مازغو کار پرېښودو داسې راته ښکاري چې ما سره څه چل کېدو والا دی امین ټو مالا سه دارو راکه د سر خوږي زما خو به سر مات شي دوه ټوټې درې دیږي زوریږي زړه به دې خوږېږي درې دیږي زوریږي زړه به دې خوږېږي منیا پاسا اوگی دستا ماشوم منیا او منیا پاسا گورا ماشوم دی دلوگی جاڑی پاسا ماشومان سو داس ساتی سا پاسا یرا مورے ڈرامے بازی گئی ٹولش پا میں خوب تن پریگ دیس پیرا گنت کی اس خو میں والا پیر ورکڑا خپل نیا پشان تڑیا شیوے دے تڑیا اللہ غلی شا سپیرا پاسا او گورا ورتا سپیرا گنت کی Thank you.
بس دي با با الله شكر دي الله شكر دي موري مولي بلاتا بخورة ما ملايز سرا چيني بواجه دير زيادة اس طولو ده دي كور والا پاسي دلی ندي تزر زر اخرى مولي چيني بپخبال آتو ما خا زدر کو ما دیر زیادہ زویا دیر چوان چوے خا یبا پخپلا چوما مری یبا پخپلا چوما خا خا پخپلا وا چوا دیر دیر نا خزم زویا وے اللہ تب ما پشرمون و شرمے ورندا دمخے تبقى لي؟ أنا تبقى لي؟ ما هي قوية والدي؟ تا جی توبہ توبہ واس مور ناشتہ کوی کنا گوری با چی وینے می گنتے پس با مور ب بیا ہوگی شی اسے کے دشی د مور پ کھیٹ کی چنجیوی د چھا پ کھیٹو کی چنجیوی کنا داغی خوراک لک د پیریان ہوئی دا معمولی چنجی ندی بچیا د خمار او د نہنگ عمر چنجی خکاری ماتا او خبر اورا دا د لوپرو جن کو پشانت کم سے د مخ کڑے ورستو کا ته ډیر ښه خبرې چې لوفرې جنکۍ کمسۍ مخکې ساتي که نه خبره واوره زما شپې ستا دا فون دومره ولې غږېږي بیا بیا مې خوب مات شي د چا فون نه راځي ها اسم نه داجي هغه مس کال راتله پرون هم یو کال راغو راته یې ویل چې دا یتیم خانه ده شکر کوه چې تا ته یې ونه ویل یتیم ډیر ښه سار سار کار لروان امتا دیتا دا یتیم دو خیرے کے یار یتیم خدا پا آغا صورت کی ہم کے دیشی چی چرتا نا آغا ہانی آفت پتا را شی مستقیم گورا تو بد ما گنا خوا سہر دی خور پا دو گنا لا چی ما ور تو چی دا چی ما ند جوڑ کرے ستا رور جوڑی کری دی تا خور والا گا واپس راغ لے گا نا او ما سا سواور دل زیت خبری ما دا جی دا نقشنگار جملہ خورا تا جو رکے زما خو مزغو کی نرازی یار دیر آسانا دا دا خو د بابر شریف نقش و نگار ډیر ښایسته دی بابر شریف څوک ده کومیډین د عمر شریف لور یره لیونیا زمونږ د وخت لویا نوموړې هیروین او بابر شریف ها نه زه به یو کار وکم دا جمله به د موجوده دور په حساب سره ټیک کم د کترینا کیف نقش و نگار ډیر ښایسته دی ډیر ښه بچی ډیره ښه خبره ده خپل ځان په شان خپل زوی لوفر جوړ کړه نو زما زوی دی که نه یاره زما په شانتې څومره لب سټوریانې به ده ها او زما په شانتې مې خبره وتښتې واده به وکړي که سبا ستا لور دا حرکت وکړو نو بیا وبې وژنم خپې به ماتې کړم څه د هغې چې څه دې په خولې کې راځي وایي باسې ډکه که خوله نوره ډکه که نوی مولی دری دیگی
زوريجي زربدي ورندار زياد بلدي وركدي ولا لك شانتي او بس ماما مني کو پیمان ورندار دي ديره نه د خړلي د لګه شانتي وا بس ورکا ولا مي تو او دي خوري پيو پياله چينه باندې څه فرق نه پروزي الله غوا دي مستا سد دوانو پر اوټه نظر نه دي ساتلي وي الله ورنداري د څنګه خبري کوي په مخ ته سپيره سيله راغلي د زما مطلب ته څه پریشان اخكارې څه چل دي بس اسي مولي مولي يا وپالاتا نورا لگا مولي لگا نا بچيا زياده زما بچيا پراتي سوك نخوري يو دي خوڑا کنا ميدا پا دي خرابشي کنا من تو ورکا کنا چه زد کئی نو ورکا دا جز مخاسي ما تسا ملاوي ملاوي خکاري وي الله ورندار سا شوي دي طبيعت خو خد استا کنا آو هر سخدي مي تو اغا منیا د ماشوم نه پس بیزار غونډه شوی دا اوس ته خبرې کنا دا غي د سخر غنیم سومره مسلې دي بیګام زما دا غي ډیر جنگ شوی دي زه خو دا غي کمره کې نو د کېګم ته ور سره ود کېګا وای الله ورندارې زب څنګه ود کېګم دا ټولش په صابر مان لری کېږي چرتا زما پلوې پلاس باندې تړلې وی ود کېږي ګور ورتا مونږ د هر چا خې ګړه کو سوکتی زمون خې ګړه نه کوي مطلب پرستا خود غرض خلق نو ورندارې نا ګور د بانا نه د ورندارې ورنداری ز ځوان زلمې زوې واخلم او مونیا په کمره کې څنګه به اوسم ډېرې خبرې پکې راځي د هغې ماشوم وړو کې دله ورنداری ډېر مخ وړې دا ملیانې ملیانې او پراټې مراټې ولې ټول عمر ستاسو له ډکولو ټیکا اخېستې ده مونږه سمرس خاص خاص خبری کوي تاسو ترورې نه پدی کیس خاصه دی دا هو کې دن کی دی الا بیخی د پلار پشان بے غیرت ای ته شرمېږي نه الا زستا نیا يم سملګری دی نه يم واه جی واه څه خبره ده تاسو هیروینا کرینا غواړي او فلم په کم بجټ کې جوړه دلته اوس تاسو جمله ټکو ما هیروین د کرینا په ځای د دیپیکا وی ولې چې دیپیکا ډیر په ډیماند کې ده د هر څه زمونږ د سستیا نتیجه ده مورې چې دا غوندلې میخه ځان ملکه عالیه غنی نن به زپ زیر زور پوی کم